جي دا يوم الغرا من دا كدير فرش شير ياي چه ميجي دا شير اور بيجي ما دا منظور پشتين دي پورا يو شير لکلاو دا مبدل سيشا ويرا دا خبلا مي لکلا دا جي دا شير دا شير چه مونگ با پخبل اخلو هر وقت ازادي غوارو واوا دا اس خبر دا هر سو پسوال زاري غوارو واوا مجبور وا مي ما قسم دي کاني سر بوخره هر ستابا وشي کمونګه تباہی واړو مجبور عوام ما قسم د کني سر بوخره هر ستابا وشي کمونګه تباہی واړو د پنجابي او د سندي پلمنس کې خوند اخلا مونږ پښتانه یو خپل منس کې روروالي واړو او مونږ پښتانه یو خپل منس کې روروالي واړو ما تملومه ما تملومه د پښتون په نام دشمن یاروي خخ بد شم در تلا سنو ته بنگړي واړو خخ بد شم در تلا سنو ته بنگړي واړو ډېر زبر وا تاړي وتا وای غون په شاري دا یو می دتا په انامات سه یو زبردست گیفت پر کوي چې می صد اصلي پاک غازی بریاني طرف پر وکړلای شوای وو زبردست خو شیر وي می دتا دا په گیفت چور کوي دا می دې طرف قبول کا ډېر مهرباني دا بنو شه دم چې طاقت ته خدای قدرت ته خدای درته معلوم شو کنا د چا چی نام نه معلوم هغه معلوم شو کنا او خو په هیګم چې پښتون سره د ظلم سوکړي او خو په هیګم چې پښتون سره د ظلم سوکړي هاغه ظالم جبیر زمون مخ کې مظلوم شو کنا نه اوس دا سینه ده د هر ظلم به جواب راکوي نه اوس دا سینه ده د هر ظلم به جواب راکوي اوس به ګورم اوس راوي خر یو پښتون شو کنا رحمت منصور نه دی ټوپک نه دی گزار یاریګم ځوانان خو پرېدا بس تیار هاریو ماشوم شو کنا والسلام ډیره مهرباني زنده باد زنده باد ډیره